بله سلام ګرانو زده کوونکو، خدای وکړي چې ښه ورځ مو شروع کړي. نن کومه ورځ ده؟ د تاریخ نه اول شروع کوو. نن د torsdag پنجشنبه 20 شلم د augusti 2020. نن د پنجشنبه شلم د augusti 2020. راتلونکې میاشت د سپتامبر، تیر سوی میاشت د یولی. هفته کوم هفته ده؟ هفته ده 14 هفته. vecka 34. اوس زو مخکې د دې چې خپل پاورپوینټ یو ګشت وګورو، دلته یو بخش د معلومات ده. لیسا تاسو ته دا اچولې وه، ویلې وه درخانۍ och jag har möte hela dagen. وای زه او درخانۍ ټوله ورځ نن ورځ میټینګ یا یو بل سره کینو او خبرې کوو. بیا ویل د alla lärare på ICF har möte. وای ټول معلمان د ICF یو میټینګ لري. Vi svarar inte på WhatsApp idag. او مونږ جواب نه ورکوو واتساپ ته نن ورځ. نن واتساپ کې تاسو جواب نه اخلئ. Ni ska skicka uppgifter på WhatsApp. مګر هم تاسو باید خپل کارخانه‌یان مونږ ته ولیږئ. مونږ د شنبې ورځ دا ګورو او تاسو ته حاضري ورکوو د پنجشنبې ورځ. سمه ده؟ یعنې تاسو خپل کارخانه‌یان مونږ ته لیږئ خو مونږ جواب نه ورکوو. ښه، پس له دې بیا ویل د imorgon fredag är alla elever lediga. وای سبا چې جمعه ده ټول شاګردان د مکتب نه رخصت ده. Det är inte skolan imorgon. او مکتب نسته سبا جمعه. د جمعې په ورځ مکتب نسته خو نن ورځ مکتب سته. تاسو خپل کارخانه‌یان واتساپ کې لیږئ خو مونږ جواب نه ورکوو. د تاسو کارخانه‌یان عین دوشنبې په ورځ ګورو. اوس زو یو پاورپوینټ لرو، هغه پاورپوینټ باید یو ګشت تکرار کو. پاورپوینت آب و هوا په مورد کې ده. Vad är det för väder؟ چی شي ده هوا نن؟ وګورو دا سړی چی جواب ورکړي. سړی وایي solen skiner. وایي لمر ځلیږي. لمر ځلیږي. Vad är det för väder؟ وایي هوا څنګه ده؟ دا سړی وایي det är varmt. وایي ډیر هوا ګرم ده. بیا وایي vad är det för väder؟ وایي هوا څه رقم ده؟ دا سړی وایي det är molligt. وایي هوا ابری ده. بیا وایي vad är det för väder؟ هوا څه رقم ده؟ det blåser. وایي ډیر شمال ده. شمال ده. Vad är det för väder؟ دا څه وایي په جواب کې؟ په جواب کې وایي det regnar. وایي باران ووري. بیا وایي vad är det för väder؟ هوا څه رقم ده؟ دا په جواب کې وایي det snöar. وایي واوره ووري. det är kallt. او هوا ډیر یخ ده. ډیر نه دی ویل ده هوا یخ ده. هوا یخ ده. ښه، دا پاورپوینټ همدلته خلاصیږي. تاسو کارخانه‌یانو ته زو پامویی چې تاسو نن لپاره کارخانگی لرئ خو سبا لپاره کارخانگی نه لرئ. هغه کسان چې دلتید ده و هلتید دغه جای نه شروع کړئ. torsdag 20 augusti ده. دا تکست د حنان په مورد کې ده. دغه جلکې حنان نومیږي. دلته ټول قصه تاسو ته دلته تشریح کیږي. تاسو 15 گشت که چاره مو کیږي 15 گشت اورئ او کنه 10 گشت دا اورئ چې ښه مزده سي. چې مزده سو چې پوه سوئ قصه د چی شي په مورد کې ده. بیا سوالو ته جواب ورکوئ. زه سوالونه یو گشت بیا تاسو ته ترجمه کوم ولې چې تاسو سم پوسی. Vilken kurs går Hanan؟ وای کوم کورس کې زی حنان؟
kurs A, kurs B eller kurs C. På A kezi ke på kurs B ki ke C ki. När börjar Hanan skolan på måndagar? چه وقت شروع کی حنان خپل مکتب دوشنبه په ورځو کې. دوشنبه په ورځ کې څو بجې شروع کی؟ 9 بجې، 8 بجې یا هم 8:30 بجې. När slutar Hanan på tisdagar? څه وخت ختموي حنان خپل مکتب د سهشنبه په ورځ؟ 8 بجې، 12 بجې، 12:30 بجې. När slutar Hanan på onsdagar? او د چهارشنبه په ورځ څه وخت ختموي؟ 12 بجې، 12:30 بجې یا هم 4:30 بجې. När studerar Hanan på torsdagar? څه وخت درس وایي حنان په پنجشنبه کې؟ På eftermiddagen, پس لغرمه، på förmiddagen, مخکې د غرمې، på kvällen, په ماښام کې. کوم وخت درس وایي؟ Var studerar Hanan? چیرته درس وایي حنان؟ کوم جای کې؟ I sal 6, i sal 7, i sal 3. Torsdag 20 augusti. Well, ett dygn یو شپه ورځ مساوي ده یو ورځ ته او یو شپې ته. یعنی یو شپه او یو ورځ ورځنی یو شپه ورځ جوړیږي چې څو ساعته کېږي؟ ساعته کېږي 24 timmar. 40 ساعته. 40 ساعته کېږي. دلته QR کوډ لري، دې ته غوږ ونیسئ او دلته بیا لیکئ. سمه ده؟ مثلا د 6 بجې د سهار نه تر 10 بجو کېږي په مارونه سهار، د 10 بجو تر 12 بجو پورې کېږي په فرمیداګن مخکې د غرمې، د 12 بجو تر 15 بجو نه کېږي په افترمیداګن پس له غرمې، او د 15 بجو نه تر 11 بجې د شپې کېږي په کولن په ماښام کې، او په د 11 بجو تر 6 بجو د سهار کېږي په نتن یا هم نیم د شپې. دلته هم دا د نن کارخانگی ده. Vad gör du en vanlig dag? وای ته چی شي کوي په یو معمولی ورځ کې، یعنی یو عادي ورځ کې د کوم کارونه کوي؟ ویل د برېته تشریح کوي او پراته او وغږیږي باندې. دلته لیکل شوی ده en vanlig dag، یعنی یو معمولی ورځ مو چې سهار په مارونن کوم کارونه کوي، په فرمیداګن مخکې د غرمې کوم کارونه کوي، او په افترمیداګن پس له غرمې کوم کارونه، او په کولن کوم کارونه کوي. باید دانه دانه دلته خبرې وکړي او تشریح کړي. دا هم د نن ورځ کارخانگی ده. 20 augusti ده. Vilket väder är det? وای کوم هوا ده دا. Skriv. دلته لیکي. دلته هوا څه رقم ده؟ دلته لیکي. دلته هوا څه رقم ده؟ دلته لیکي. ټول هم داسې ښه. د هیلتید کارخانگی هم دلته خلاصیږي. د هیلتید دوام ورکوي دغه صفحې ته. دغه صفحه عین شی د مخکینی هفتې غوندې ده. دلته QR کوډ لري. قصه تاسو 15 تر 10 گشته اورئ، بیا ورپسې دغه سوالو ته جواب ورکوئ. Liljas tisdag. د لیا سهشنبه ورځ. د لیا سهشنبه ورځ. När vaknar Lia? لیا څو بجې جګیږي د خوب نه؟ دلته ویل د 5:30 یعنی 5:30 بجې، 7:30 یعنی 7:30 بجې، 7:30 یعنی 6:30 بجې. Vad äter Lia till frukost? چی شي خوري لیا سهار چای کې؟ Hon äter en smörgås. یو smörgås خوري. هم smörgås لیک مفصل ده.
وچه ډوډۍ ده لږ په منځ کې یو نیم شیان. Hun äter gröt شیربرنج خوري. Hun äter en macka. macka ډیر خلاص یو وچه ډوډۍ چارکنجه او په سر یو پنیر داسې یو شی ته macka وایي. När slutar Lia jobba? څه وخت لیا خپل کار ختموي؟ 4:30 بجې. پام وایي دغه 4:30 بجې د مازدیګر ده او دغه 4:30 بجې د سهار ده. کوم 4:30 بجې ختموي؟ یا هم 5:30 بجې د مازدیګر. Vad gör Lia på kvällen? چی شي کوي لیا په ماښام کې؟ Hon jobbar. آیا هغه کار کوي؟ لونش خوري. یا هون äter هغه خوري. دیسکر ظرفونه مینځي. och tittar på TV او تلویزیون ګوري. När går Lia och lägger sig? څه وخت هغه ځي او خپل ځای کې ځان اچوي خوب ته. Klockan 2, klockan 10 och klockan 2. پام وایي دغه 2 نیم د شپې معنا ورکوي. شاید هم 10 بجې. دا اکسترا ماتریال ده. یعنې تاسو که بیکار پاتې کېږئ تاسو کولی سئ دغه ماتریال سره کار وکړئ. دا هم لیاس تیستاک ده. سوالونه ده. هماغه تکست چې پاس مو ویل د هغه په مورد کې ده. هماغه سوالونه ده. هلته تنها صحیح سوال مو انتخابول خو دلته پوره جواب تاسو لیکئ. När vaknar Lia? څه وخت جګیږي پاڅیږي د خوب نه. När äter Lia frukost? څه وخت خوري د سهار چای. Vad äter Lia till frukost? چی شي خوري هغه سهار چای کې. Vad dricker Lia till frukost? چی شي چیکي Lia سهار چای کې. När slutar Lia jobba? څه وخت ختموي Lia خپل کار. Vad gör Lia på kvällen? په ماښام کې لیا چی شي کوي. När ligger Lia sig? څه وخت خپل خوب جای کې ځان اچوي. دا هم اکسترا ده. svara på frågor. جواب ورکړئ په سوالونه. دلته QR کود هم لري. دا سوالونه تاسو ته تکراروي. دا د تاسو په مورد کې پوښتنه کړې ده. När vaknar du? څه وخت ته پاڅېږې. ته څه وخت پاڅېږې. När äter du frukost? څه وخت ته خورې سهار چای. Vad äter du till frukost? چی شي خورې ته سهار چای کې. Vad dricker du till frukost? چی شي چیکې ته سهار چای کې. När äter du lunch? څه وخت خورې ته د غرمې ډوډۍ. När börjar du skolan? څه وخت شروع کوې ته مکتب. När slutar du skolan? څه وخت ختموې ته مکتب. När äter du middag? څه وخت خورې ته د ماښام یا د شپې ډوډۍ. Vad äter du på kvällen? چی شي خورې ته ماښام کې. När lägger du dig? څه وخت ځان اچوې خوب ته. ښه دومره و کارخانګیانې مو. خدای وکړي چې تاسو پوه سوي یاست. که بیا هم کوم سوال پیدا کیږي تاسو کولی سئ نن ورځ نه خو بله ورځ ما سره تماس ونیسئ. ښه ورځ ولرئ. خدای مو په امان.